نن د ډیرو ارمانونو شاته ناست یم، پاک یوازې نن د ځان جړا ته ناست یم. او ماله دا د بېوسۍ ثبوت پوره دی، د کټ باڼ ته د یو کشر خواته ناست یم. او دغه غازي صاحب یو غزل څو شعرونه دي چې سپرلی راشي محبتو کې او لاړ شي، کور په کور دا وصیتو کې او لاړ شي. د دې ملک د واکدارانو به څه وایو، ځان له خپل جیب له بچتو کې او لاړ شي. د دې ملک د واکدارانو به څه وایو، ځان له خپل جیب له بچتو کې او لاړ شي. یو سړی خدای په رښتیا لیونی کړی، په یو سا د ځان صفتو کې او لاړ شي. یو سړی خدای په رښتیا لیونی کړی، په یو سا د ځان صفتو کې او لاړ شي. د زړګي کور مې اوس ځان له را نړېږي، لکه څوک چې د هجرتو کې او لاړ شي. د زړګي کور مې اوس ځان له را نړېږي، لکه څوک چې د هجرتو کې او لاړ شي. یا انګاره د زړو یارانو خواله چې سړی چېرته کې نیتو کې او لاړ شي. او دغه د بل غزل څو شعرونه چې زه چې تر څو پورې په سترګو کې نظر ساتمه، لارې کوڅې به خامخا د خپل دلبر ساتمه. زه چې تر څو پورې په سترګو کې نظر ساتمه، لارې کوڅې به خامخا د خپل دلبر ساتمه. او د دې بې امنه او بې سترګو چاپېرچل د لاسه څومره تېرې شیشې د دنګ دیوال په سر ساتمه. د دې بې امنه او بې سترګو چاپېرچل د لاسه څومره تېرې شیشې د دنګ دیوال په سر ساتم. او ګرانۍ زمونږ په مرۍ داسې ګوتې کېښودې چې زه به اوس ځان ساتم که زه به ټول ټبر ساتم. ګرانۍ زمونږ په مرۍ داسې ګوتې کېښودې چې زه به اوس ځان ساتم که زه به ټول ټبر ساتم. او انګاره اوس ولې د ځینې نه لاس نه لر کوې، تا خو به وې زه په تنکۍ ژبه باور ساتم. او دغه د بل غزل څو شعرونه چې او کنه د خپل ځان په ویر شوی یم، زړه باندې مې جنګ د کشمیر شوی یم. او کنه د خپل ځان په ویر شوی یم، زړه باندې مې جنګ د کشمیر شوی یم. اوس چا سره راشه درشه نه لرم، راشه اوس ملنګ او فقیر شوی یم. اوس چا سره راشه درشه نه لرم، راشه اوس ملنګ او فقیر شوی یم. زه انګار خپل قد نه بهر نه وځم، ځان پسې په خپله زنځیر شوی. او دغه غزي یو کتره نوې مې لیکل چې سیاست اوس د پیسو ګټلو نوم دی، اوس به څوک په سیاست باندې اعتبار کی. سیاست اوس د پیسو ګټلو نوم دی، اوس به څوک په سیاست باندې اعتبار کی. او ټول پښتون لس په سرو وینو کې رنګ شو، دا قاتل د خدای په دواړه جانه خوار کی. ډېره زیات مننه.